په کپکټ کې د پښتو ژبې لیکنه موږ څنګه کولای شو. زیاتو کسانو ته دغه مشکل او ویل چې موږ کپکټ اپلیکیشن دغه کې موږ کله ویډیو ایډیټ کوو هغه کې موږ په پښتو ژبه کې لیکنه موږ څنګه وکړو چې هغه مثال صحیح راشي. لکه څنګه چې تاسو په سکرین کې ګورئ که هر یو فاونټ تاسو غواړئ مختلف فاونټونو کې مختلف فاونټ به وي تاسو چې هر یو تاسو یوز کوئ کولای شئ. یعنی مثال دلته تاسو لیکنه وکړه تاسو چې هر څنګه کوئ په کپکټ کې کوم ویډیو باندې دلته تاسو کتلی شئ په هر فاونټ کې چې وغواړئ تاسو دلته مختلف فاونټونه زه تاسو ته درکوم په هر فاونټ کې تاسو لیکنه کولی شئ ډیر په اسانۍ سره. مکمل پروسس درته ښیم په دې ویډیو کې. کوشش وکړئ ویډیو موږ سره تر پایه وګورئ. سلامونه ملګرو، په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او صحتمند اوسئ. نو ملګرو دا زه کپکټ اپلیکیشن ته راغلم. ګورئ مکمل سټیپونه درته ښیم. کوشش وکړئ ویډیو مه مخکې کوئ ځکه چې تاسو پوه شئ زیاتو کسانو ته مشکل ویل موږ کپکټ کې ویډیو جوړو هغه چې کله موږ ایډیټ کوو غواړو پښتو لیکنه پې وکړو لیکنه صحیح نه راځي. هغه ټول زه تاسو ته ښیم. ګوره لیکنه ولې صحیح نه راځي، څنګه موږ پښتو لیکنه صحیح راوستلی شو، فونټونه لږ کمه کړو، دا ټوله طریقه درته ښیم. دا دی زه کپکټ ته راغلم. دلته زه پروجیکټ ته راځم او دلته ما یو پروجیکټ راخیستی او دغه دی یو فوټو مې راخیستی ده. خلاص تاسو دا لیکنه په ویډیو هر څه باندې کولی شئ، خو ما یو فوټو راخیستی سمپل په دې باندې لیکنه کوم او تاسو ته ښیم. دلته چې زه ټکس ته راشم ټکس باندې اوکې کوم او دلته زه وغواړم پښتو لیکنه وکړم. دلته ګورئ زه لیکم پښتو لیکنه. دلته وګورئ ملګرو صحیح نه راځي دا لیکنه. دلته وګورئ که فاونټ ته راشو په فاونټس کې دلته انګلیسي فاونټس دي، دا وګورئ دا هم ګډ وډ راځي. که دلته راشو اردو ته په اردو کې ځینې فاونټس دي چې په هغې کې هم ځینې صحیح نه راځي، ځینې پکې صحیح راځي. اوس تاسو کتلی شئ دا هم په هغه وخت کې اول خو چې ګورئ تاسو به داسې کار وکړئ چې ستاسو د کپکټ کومه ژبه هغه به تاسو چینج کوئ. اوس ګورئ مثال زه بیک راځم تر ټولو مخکې به تاسو دا کار وکئ چې کپکټ ته به راشئ. کپکټ اپلیکیشن چې کله تاسو خلاص کئ دلته په هوم صفحه کې دلته وګورئ تاسو ته به د سیټینګ اپشن درکول کیږي. می ته به راشئ. ګورئ ما سره دا کپکټ ته که تاسو سره هر یو ورژن هغې کې به پروفایل برخې ته لاړ شئ او په سر کې وګورئ سیټینګ. په دې سیټینګ به اوکې وکئ. کله چې سیټینګ وکئ که دلته وګورئ ایپ لینګویج په ایپ لینګویج باندې اوکې وکئ. دا په انګلیش کې ده، دا به تاسو عربي او یا هم اردو ژبې ته چینج کئ. اوس مثال دا زه اردو انتخابوم. کله مې چې اردو انتخاب کړه پاس ډن باندې اوکې کوم. اول خو بس تاسو د کپکټ اپلیکیشن لینګویج چې دا ژبه هغه به تاسو چینج کئ عربي یا هم اردو ته. بیا راځم پروجیکټ ته او په دغه پروجیکټ چې ما کوم ایډیټ کړی ده دلته دې لیکنه باندې اوکې کوم. دلته ما یو څه لیکنه وکړه صحیح را نغلله. دلته تاسو کتلی شئ صحیح ده. ولې نه راځي صحیح؟ اول خو زموږ ژبه په انګلیسي کې وه، اول مشکل دا و ژبه موږ اردو ته چینج کړله. نو دلته وګورئ پښتو چې هر څه لیکم دا لیکنه صحیح نه راځي، ځینې صحیح راځي ځینې صحیح نه راځي. دا ولې ملګرو؟ دا ځکه چې موږ سره ګورئ ښه فونټونه نه وي. اوس ما سره مثال دې کې فونټونه کم دي. دلته راځم فونټس ته. په اردو کې ځینې فونټ ما سره دي چې هغې لیکنه صحیح راخلي ځینې صحیح نه راخلي. دلته وګورئ ملګرو دا د اردو فونټس دي. دلته اول خو به تاسو ژبه چینج کئ، د انګلیسي څخه به بلې ژبې ته چینج کړئ نو ستاسو لیکنه به یو څه صحیح شي، خو بیا به هم هغسې صحیح نه راځي. د هغې دپاره ملګرو زه تاسو ته فاونټس درکوم. دې لیکنې دپاره تاسو ته زه فاونټونه درکوم د پښتو فاونټس به وي. ښه د پښتو لیکنه به پکې ښه صحیح راځي ملګرو، ښه صحیح چې کوم فاونټس تاسو وغواړئ. اوس ګورئ ملګرو دلته چې خپل کوم فاونټونه لري نو هغې کې هم ځینې صحیح نه راځي، د اردو فاونټس دي. نو زه به تاسو ته فاونټس درکړم په خپل ټلیګرام چینل کې ملګرو. صحیح ده. که چېرته تاسو زما دا ویډیو په یوټیوب کې ګورئ د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې د نوم باندې اوکې وکئ. د ویډیو لاندې ډسکرپشن راځي، هلته ما ورته لیکلي پشتو فاونټس ټلیګرام چینل لینک. صحیح ده. خپل ټلیګرام چینل لینک مې درکړی، هغې ته به لاړ شئ. هلته ما تاسو ته د همدې ویډیو لاندې لینک درکړی ده. ګوګل ډرایو کې به مې درکړی وي یا بل لینک به وي، خو تاسو ته ما مکمل فولډر درکړی د پښتو فاونټس چې دي. دا وګورئ ما سره په خپل فایل کې دلته ما یو فولډر جوړ کړی چې دا فولډر به زه تاسو ته درکوم ملګرو. ښه دلته وګورئ دا فولډر به زه تاسو ته درکړم پشتو فاونټس کپکټ ان پکسل لیب. دغه فاونټونه چې دي دا وګورئ څومره فاونټس دي. دا مکمل د پښتو هر مختلف ډیزاینونو کې فاونټس دي. صحیح ده. هر قسم ته ډیزاین پکې شته، سټایل کې چې کوم لیکنه کیږي دا ټول فاونټونه به تاسو دا مکمل فولډر درکوم او دا فولډر به تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ. خپل کټ کې هم دا ځان سره اډ کړئ. څنګه اډ کولی شئ ملګرو؟ نو دې لپاره تاسو ته طریقه ښیم. دې کپکټ ته به راشئ، خپله ژبه به د کپکټ اپلیکیشن اردو یا عربي ته چینج کړئ. هغې وروسته به تاسو یو څه لیکنه وکړئ. کله چې لیکنه وکړه په اردو پښتو ژبه
ژبه کې نو دلته ملګرو بیا تاسو ګوري ښه په ټیکس کې اوس مثال موږ لیکنه کړې ده په دې ټیکس باندې زه بیا اوکې کوم داسې ډبل ټیپ یا ایډیټ باندې اوکې کوم بیا به دې پاس سر کې تاسو وګورئ دلته سټایل دی افیکټ د فاونټس ته به راشئ کله چې فاونټس ته راغلی دې خوا به راشئ ملګرو دا فاونټس به دې سر ته راوړئ دلته وګورئ دلته لیکل شوي دي مای فاونټس په دې مای فاونټس باندې اوکې وکړئ کله چې په دې باندې اوکې وکړم ملګرو دغه فولډر به تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ زما د ټلیګرام چینل نه ما تاسو ته مکمل فولډر درکړی ده موبایل کې چې ډاونلوډ کړئ ځان سره په فایل کې به تاسو سره دا فولډر سیف شي په د موبایل ستاسو د ډیوایس بیا به د فاونټس ته راشئ لیکم چې وکړه دلته وګورئ اډ دا پلس علامه یې ورکړې ده اډ آیکن په دې اډ باندې چې اوکې وکړئ دلته تاسو ته ګورئ لینګویج راځي او بل درته راځي فاونټس نو کله چې تاسو لینګویج باندې اوکې وکړئ دلته تاسو د CapCut نم لینګویج اضافه کولی شئ خو دلته فکر کوم پښتو ژبه نشته راکې نو دلته به تاسو څنګه چالو کوئ ملګرو دلته وګورئ مای فاونټس په دې باندې اوکې کوم دلته ما د فولډر خلاص شوي دلته به زه هغه فولډر انتخاب کوم پښتو فاونټس ګورئ دا مې چې اوکې کړ دلته ما سره وګورئ دا څومره فاونټونه چې تاسو مثال ډاونلوډ کړي دا فولډر ما تاسو درکړی دغه فولډر کې چې څومره فاونټونه دي ټول به تاسو سره دلته اضافه شي ښه دلته وګورئ دې کې تاسو هر قسم فاونټس وغواړئ اضافه کولی شئ مثال دلته وګورئ پښتو فاونټ دا وګورئ پښتو ساده پښتو فاونټ نو دلته وګورئ پښتو فاونټ ما اوکې کړ چې کله مې اوکې کړ دلته وګورئ دې ځای کې لاندې نوم یې راغلو پښتو فاونټ نو چې یو فاونټ ما اډ کړو دلته دې باندې اوکې کوم دا وګورئ پښتو لیکنه وګورئ په بل فاونټ هم حساب وکړم څومره چې تاسو اضافه کوئ دلته اضافه کولی شئ صحیح ده بیا لیکنه چې تاسو کومه لیکنه هم کوئ په دغه فاونټونو کې چې هر یو فاونټ تاسو خوښ شي په هغې فاونټس کې لیکنه کولی شئ دا وګورئ چې هر فاونټ تاسو وغواړئ بیا پس دې ځای نه تاسو دا فولډر کې چې څومره فاونټونه دي که تاسو په خپلې خوښې باندې انتخابوئ یا مثال تاسو غواړئ چې ټول فاونټونه پکې اضافه کولی شئ چې هر څنګه تاسو خوښوي خو دا فاونټونه ټول ګورئ هر قسم ته هر سټایل کې فاونټ دلته تاسو اضافه کولی شئ مثال دلته زه بیا مای فاونټ باندې اوکې کوم او دې فولډر ته راځم دلته زه بل فاونټ راخلم یعنی ما درته ویل چې هر څنګه تاسو فاونټ خوښیږي که غواړئ ټول فاونټونه دلته اضافه کړئ ټول اضافه کولی شئ دا وګورئ دا لیکنه په دې سټایل کې شوله نو دغه طریقې سره ګورئ ملګرو دا ډېره اسانه طریقه ده دغه ټول فاونټونو فولډر به ځان سره ډاونلوډ کړئ او بیا غواړئ چې څومره هم لیکنه وکړئ تاسو یې کولی شئ دلته په پښتو ژبه کې په CapCut اپلیکیشن کې ځکه زیاتو کسانو ته مشکل او یو غوښتنه یې کړې وه چې موږ په CapCut کې کله په ویډیو باندې لیکنه کوو په پښتو ژبه کې صحیح نه راځي دا دې ملګرو ستاسو په وړاندې ما په CapCut اپلیکیشن کې په پښتو ژبه تاسو ته لیکنه وکړه او څومره فاونټونه چې دا ټول به تاسو به دلته په مای فاونټ کې سټپ بای سټپ ټول اضافه کوئ او هر یو چې تاسو بیا خوښیږي په مغه سټایل کې لیکنه تاسو لیکل غواړئ په CapCut اپلیکیشن کې همدغه لیکنې نه انتخابولی شئ او تاسو یې کولی شئ صحیح ده ډېره اسانه طریقه ده ملګرو صحیح ده نو دغه فاونټونه زموږ د ټلیګرام چینل نه ډاونلوډ کړئ CapCut اپلیکیشن ته راشئ او خپله لیکنه تاسو دلته کولی شئ نور بیا ستاسو خپله خوښه ده دلته ډیزاین کې مثال تاسو سټایل وګورئ افیکټ وګورئ انیمیشن وګورئ چې هر یو پې لګول وغواړئ تاسو لګولی شئ هغه ستاسو پورې اړه لري ستاسو ایډیټینګ پورې اړه که هر رقم مثال تاسو ایډیټینګ کوئ تاسو هر رقم افیکټ یوز کوئ په ویډیو په لیکنه باندې یا انیمیشن ورکوئ هغه تاسو پورې اړه لري خو ما تاسو ته پښتو فاونټونه وښودل ټول پښتو فاونټونه مې ته فولډر درکړو ډاونلوډ کړئ او دلته په CapCut کې تاسو په اسانۍ سره کولی شئ ملګرو نو په دې هیله چې ویډیو م خوښه شوي وي دغه مکمل طریقه وه پروسس و درته ومې ښودلو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ په CapCut اپلیکیشن کې په پښتو ژبه باندې پښتو فاونټونه مې درکړو په اسانۍ سره تاسو دغه لیکنه کولی شئ ویډیو ضرور در سره لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ که چېرته مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی رحمان الله افیشل در سره ضرور سبسکرایب کړئ نوټیفیکیشن هم در سره آن کړئ په فیسبوک کې موږ در سره فالو کولی شئ تر بلې ویډیو پورې په لویه الله مې سپارم خدای په امان